बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम ग्रान कथों को दनन मुख्तसर वीडियो दक्षिणान द हेल्थ पावाला द इसमें द पश्तनो दक्षिणान खुराक को माशादा श खुराक की लेकिन द दे खुराक बैलेंस हम नहीं और द दे हाइट हम नगटी जी दिमाग हम कमजोरी द दे पावाला बने यो चिनी मुख्तसर वीडियो द डियर शास्ता इंफॉर्मेशन पक्षे दिता से यवावरी د انسانانو په دې غاړه کې یو کوچنی ګلند دی په پښتو کې مرغړی ورته وایي چې دا زموږ په ګروت کې زموږ په غټوالی کې زموږ په د دماغ په میټابولیزم کې د نور بدن په میټابولیزم کې یعنی دغه په غټوالو کې دغه په تقسیمېدو کې کردار ادا کوي نو هغه چې کم کار کوي دغه دپاره د یو قدرتي الیمنټ ضرورت وي دغه ته موږ وایو آیوډین چې ورته وایو آیوډین دغه آیوډین چې کم دی یا خو دا په قدرتي غذا کې پکښي یا په سبزیانو کې یا په پروټس کې یا په غوښه کې بعضې اوقات دا نه وي د دې د کمۍ د وجې څه زموږ تایرایډ ګلین سم کار نه کوي نو سم کار چې نه کوي خاص کر په کوچنیانو کې نو دغه د دماغ ډیولپمنټ هم کمزوری دغه هډونه به هم کمزوری او دغه د باډي ګروت به هم ډېره ډسټربوي او اکثره یې قد کوچنی تی لري نن سبا انسانان د قد سره ډېر پریشان دي نو تی که تا دا غواړئ چې ستې کوچنیان دي هم قابل یې هم دې هډور یې هم دې صحتمند یې نو تاسو دا وکړئ چې که ډایټ نه شئ برابرولی نو بازار ته لاړ شئ په 50 روپۍ باندې آیوډین نمک خرڅېږي ښایسته مالګه ده دا کور ته راوړئ بس په کم خوراک چې دي کوچنیانو ته ورکوئ پر هغه خوراک باندې لږ ښایسته وراچوئ او کوچنیان چې کوم دغه خوراک کوي که پټاټه یي که یو بل خوراک یي نو هغه آیوډین به د دغه پرس یي د ده به هم دماغ تیسي هم به دی جسماني غټ سي هم به تندرسته یي نو دا ګردې فواید چې دومره ارزان د 50 روپۍ په مالګه باندې کېږي نو دا خو باید موږ ته یې فرض جوړېږي چې موږ ته یې دا راوړو او کوچنیانو ته یې په خوراک کې ورکوي دا خو ډېره هم نه بس په هفته کې دوې ورځې خوراک ورکوي که هغه پروټ ورکوي که بل شی ورکوي چې باندې دا مالګه یي دا د ده دپاره ډېره فایده منه بس دغه کوچنۍ انفارمیټیو ویډیو ده نور چاته هم درسره وایسته دا ته معلومات درسره شیروي صدقه جاریه په نیت باندې الله حافظ.